السلام علیکم. په دې دنیا کې یو انسان هغومره کامیابي څومره چې دی ډېر کار کوي او په پراپر ټکنیک کوي، او هغومره یو سړی ناکامه وي څومره چې دی د کار نه پټیږي، څومره چې دی وزګار خیلي، څومره چې دی د ټایم ضیاع کوي. هغه وایي که نه جیت نه چاہے گر تو یہاں رکنا اور تکنا ہے منا. قائد اعظم صاحب به ویل که نه چې کام کام اور بس صرف کام. د مؤمن مسلمان اصل کې شان دا دی چې دی به وزګار نه ګرځي، دی به ټایم نه ضایع کوي، دی به په کار باندې توجه کوي، د خوب د عبادت د خوراک نه بغیر به اني ټایم دی په مفید کار کې مصروف وي او د هغې نه به دی فایده ترلاسه کوي خپل ځان دپاره او بیا د خپل قام دپاره. نو دا ستا کامیابي از ډایرکټلی پروپورشنل ټو یور ورک. څومره چې ته کار سیوا کوې په پراپر ټکنیک کې هغومره به ته کامیابي. اوس ته به وایې چې سر زم کار کول غواړم، زم ویم چې ښه ډېر کار وکړم، په پراپر ټکنیک کې وکړم، هارډ ورک وکړم، سمارټ ورک وکړم او خپل ځان کامیاب کړم. خو مسله دا ده چې ناراسته یم، کار ته مې زړه نه کېږي، ناراستي راکې اني ټایم راکې ناراستي. نن یې درته ساینټیفک ټکنیک ښیم، ساینسي طریقې درته ښیم او 100% به ګارنټي دي بالکل ستا نه دا ناراستي ختمولی شي. خو چې دغې ساینسي طریقې باندې ته عمل وکړې، 3 طریقې درته ښیم. دا بستانه دا ناراستی سته چې مونږ په انګلیش کې پروکراسټینیشن وایو، دا ختم کی. غوږ کې د په غور باندې دلته کې به زه مثال ورکم د یو 2 اهمترینو سیزونو او د هغې په ترو باندې بیا باقي سیزونه ته په خپله ورسره ریلیټ کوه، په کوم کې چې پتا کې ناراستوب راتلو د هغې سره ریلیټ کوه. زه چې کوم د 2 سیزونو اگزامپل ورکوم هغه یو ایکسرسایز دی، ورزش. اکثر خلک په ورزش کې ناراستیا کوي که نه، اهم دی د وجود دپاره. نن سبا د دې ټکنالوژي او د دې فیسیلیټیز په دور کې خو ایکسرسایز د وجود د صحت دپاره ډېر اهم دی، خو اکثر خلک ناراسته یي، مړه ایکسرسایز به څوک کوي. د قشن مطالعه سپیشلی زه اکثر خلکو ته وایم چې قرآن وګوره، د قرآن ترجمه وکړه. د هر چا نیت وي په ژوند کې یقین وکړه، د هر چا انټینشن شي زه به قرآن ګورم ترجمه وکړم، خو بس د ناراستوب د وجې پاتې. نو زه د دې دوه مثالونه ورکوم او دغه چې کوم ټکنیکس د نفسیاتي طریقې د سایکولوژیکل طریقې چې زه کوم ښیم هغه به په دې ترو باندې زه تاته ایکسپلین کوم، د دې 2 مثالونو په ترو باندې. بیا د دې نه علاوه چې کوم نور کارونه دي په کوم کې چې تاته ناراستوب لیزینس محسوسیږي د هغې سره به ته کمپیر کوې، په خپله به ستا دماغ ته د هغې علاج په بهترینې طریقه باندې راځي او ستا کې به هغه ناراستي ختمیږي.